هو خولي لا فتوا دايت صاب دا خولي ما شاء الله يا كوبي دام تقريبا في 15000 افغاني كيشا اي مبان دام غير سايستا خولي في سرك صاحب چې دا دې نه خپل ځینیم زره افغانې دي جام کړی د عمومي سړک دا خپل ایرانی سم مزمی لا تر محل ده السلام علیکم ګران دوستانو هله من جام چې ټول به جوړ او روغ یاست نو د روژې مبارکه نو نو سم ورځ ده نو راغلی یو کندهار ښار په ایران بازار کې بنون وګرځېږو دا د اختر د شپو بازار به در باندې ووینو دا اوسنی حالت نو تاسو راځئ د خیر سره چې وګرځېږو په دا ښار کې او یو بلاګ درته چمتو کړو نو خدای دې وکړي چې ستاسو د خوښې وړ وګرځېږي نو دا ماشاءالله د خولۍ دکان ده په دې خوا تر پورته سلسله ده نو تاسو پکښې وګورئ چې اختر ته مو څه رقم خولۍ خوښېږي شایسته شایسته خولۍ دي ماشاءالله زه به د حاجي صاحب څخه د ځینو نرخونه هم وپوښتمه دا په څو د حاجي صاحب دا خولۍ دا په 1000 افغانۍ ده دا څه شي وایي دې ته یعقوبۍ خولۍ دا یعقوبۍ خولۍ ده ښه خوند سره کوي ډېر نو دا یعقوبۍ خولۍ ده په 1000 افغانۍ د دا ونې سره اخیسته ده موبایل زه به د خولۍ وردې ته په سر کړم ما شاء الله څونه شایسته خولۍ ده دا په 3000 افغانۍ ده دا خو بیا خپل شوکان لري خلک 3000 افغانۍ مو باندې دا هم ډېره شایسته خولۍ ده ماشاءالله بیخي شایسته خولۍ ده که څه هم په ما کې یو څه غټه ده خو بیا هم دا چې دا د دې نرخ 15500 افغانۍ دي دا هم شایسته خولۍ ده څنګه ده ښه خولۍ ده ما ځین رانیس یوه ما ته هم یوه ځان دغه خولۍ چې بیا دي دا خو نه هم مشهوره خولۍ ده که وګورئ دا لاسي دي او دغه په څو ده په دې خولۍ کې تقریبا تر 1400 افغانۍ هم شته دا به زه درته دغه خولۍ مې خوښه ده انشاءالله بیا چې کله ماخستن راووتمه د اختر په شپو کې نو بیا رانیسم و خولۍ بیا داسې ده چې سر به دې اول شپو کې به دې سر داسې ټینګ ورسره نیولی نو زه به وګرځېږم تاسو خالي دا ښار وګورئ دغه زما او ډاکټر صاحب هم ګرځو بس چې وټې وشان ډېر سوي دي په بازار کې ماشاءالله سره په سا وسومه دا چمپلان دی ماشاءالله ښه ښایسته چمپلان دی دا په 1000 افغانۍ دی و تر دې بیا ښه لرې تر دې ښه چمپل نه لرې دا ټوله چمپلان دی او دغه شنه په څو دي دغه
رقم پر رقم چمپلان ستا چې زړه مو یې هغه چمپل پیدا کېږي کوچنیانو ده د غټانو ده دا د نوي سړک ساحه ده شان دی نو زه هم او ډاکټر صاحب هم بېرته دا بلې خواته راواوښتو ځکه چې د موټر څخه ډېر لرې کېدو نو دلته مال بس د غونه بلا چې نو په عراق بازار کې هر څونه ګرځي دغه شی دی بالا دغه یو رقم دوکانونه دي ډاکټر صاحب ګرځو ډاکټر صاحب زه ډاکټر صاحب ته هم زما ګرمي کېږي او زه پرته یم غوسې د ګرمۍ یې نه کېږي زما ستا په مابند څوک پاتې ته څوک یې لوړ نو زه څه ډېر یم نو دوه شپېته یې لا دوه شپېته کېږم ما د پښت بیا دا وزن کېدای زه څلور شپېته وم خو د روژه کې زما سر خلاصېږي روژه ده نو بس پر دې سایډ باندې رش نه یې پر بل سایډ باندې رش یې نو دغه یو د عطرو دوکان ته راغلم ډېر ښه خوند یې راکوي ماشاءالله رقم رقم عطرونه شته دا غټ غټ بوتلونه هم عطرونه دي دا چې بیا زه تاسو ته یو رقم نمونه راوړم بیا ځینې جوړولی شې اتر ګران اتر تر څو پورې لري مثلا ماشاءالله مزمیل اتر محل ده شایسته شایسته شید ماشاءالله دا د موټر مو درولې دی بیرته رالم نو نن د واک کار په بازار کې اوس مازګر به واک نه کوي ډاکټر صاحب ماشاءالله دې شید له بل پیدا کړي دا نوی سړک نو رش کش ده دا رباب سړک باندې رالو داسې رش دی پکښې بند پاتې یو وینې څنګه رش دی یوې او بل بغل ته خلکو پټران درولي دي سوداوې کوي او دغه سړک یې جام کړی د عمومي سړک د اوس مخ ته نو بیا رش معلومېږي ډاکټر صاحب